بلیونر کروڑپتی او یا میلیونر نوم یې هم صحیح نه راځي موږ په خوله کې او هر یو کس وایي چې یار دا هارډ ورک کول پکار دي د هغې نه بعد بابا موږ بلیونر کیږو په دې پروګرام کې سایبر پښتو تاسو دا پروګرام پیش کوي د دې نوم دی ریالټي چیک موږ به دا ګورو چې دا پیسې د لاوش لایف چې کوم دی دا داسې لګژري ګاډي چې دي دا پارټیانې چې دي دا کوم څه نه راغلي دي د دومره غټ کار کړی دی چې یاره دا په خپله ځان بلیونر کړی دی او که نه د دې فیملیانې داسې مالداره ترینې وي دا پیسې د کوم ځای نه راغلي چې داسې دومره غټ نوم واخیستو ځکه چې موږ خبرېږو هر یو کس وایي یاره هارډ ورک سمارټ ورک او په اصل کې چې موږ خبر شو پیسې د هغو سره راغلي دي د هر یو کس سره دنیا ښه باقاعده دنیا شي پیسې وي ځکه مالداره شوی دی خلک راځئ چې وګورو او دا موږ ډسکور کړو ایلن ماسک دا واقعي مالداره و راځئ چې لږ نورې هم ډسکور کړو چې د سره ویلت ته کوم ځای نه راغلی د مور پلار د فیملي څوک و چې اسمان نه څوک نشي راتلی د ایلن ماسک فیملی چې دا 200 کاله پورې ښه باقاعده دا ډېر ریچ خلک دی د هغې وخت نه دی په حکومتونو کې او په پولیټیکل او په ریچ اجنډا کې د دې لاس دی د دې سره په میلیونو پیسې د مور او د پلار چې کوم دی هغه ښه باقاعده بزنسونه رن کړي دي پلار یې ته منرل کمپني وه دی په خپله انجینیر و مور چې دا د ماډله ده وایي د دې په فیشن شو کې ښه باقاعده لاس دی د رور چې کوم دی هغه د ساوت افریقایي رسټورانټ ورته وایي میلیونر دی په قسم رسټورانټ دی راغی د ده خور چې څوک ده هغه د ساوت افریقایي انټرټینر ده هغه په میوزیک او ویډیوز او په نور داسې غټ میډیا کې د هغې لاس دی میلیونر ده د ده کزن چې څوک دی لینډي ریو هغه ځانه ساوت افریقایي غټ بزنسمین دی د ډېرو کمپنیان هغه پاتې شوی دی نور یې هم او دا میلیونر دی د ده بل یو کزن چې کوم دی پیټر رایف چې کوم دی ساوت افریقایي بزنسمین دی پیسې هسې نه راځي ښه باقاعده د دې مور پلار د دې فیملي ډېره زیاته مالداره ترینه فیملي وه او باسه د ټسلا چې کوم دی دا د خپل دوکان نه و دا د خپله کمپني نه وه دا د بل چا کسانو هغو ښه باقاعده دا راخ کړی دی د سره پیسه سیوا وه د پکې انویسټمنټ وکړو وایغسو اوریجنل ټسلا فاونډر چې دي هغه دا دي مارټن او مارک دی دا ټسلا ښه باقاعده اوریجنلی فاونډر کړي دا راخ کړي دا وروسته بیا ایلن ماسک چې کوم دی هغه انویسټمنټ وکړو پیسې ورکړي او ټسلا کمپني ځان واخیسته هر یو کس وایي دا یاره سلف میلیونر شوی دی او دی د دې فاونډر دی دا غلطه خبره ده دا په سکرین چې تاسو ته کومې ښکاري دا ټولې وستې ایلن ماسک کمپنیانې دي په دې کې د خپل انویسټمنټ کړی دی او په دې په ترو باندې دی بلیونر شوی دی هسې هارډ ورک سمارټ ورک دا په دې کار نه دی چې بس سړی وایي چې زه په 24 ګنټې کار کوم هارډ ورک سمارټ ورک او ماله به دا کمپنیان نه ځي نه د ده سره ښه باقاعده د فیملي چې وه هغې سپورټ د حد نه سیوا و مارک زکربرګ مارک زکربرګ دا څوک و دی د فیسبوک اونر دی د ده په باره کې به اوس موږ تاسو ته وایو چې د کوړما څوک ده او دا څوک دي د مارک زکربرګ پلار چې کوم دی فادر هغه ډینټسټ دی په نیویارک سټي کې د هغه خور چې کومه ده رانډي زکربرګ هغه امریکن بزنس وومن ده او د مارکیټینګ ډایرکټر اف فیسبوک د فیسبوک ډایرکټر ده په هغې کې بله زموږ سره راځي ډونا زکربرګ چې ده هغه پی ایچ ډي کوي په پرنسټن یونیورسټي کې او مارک په خپله باندې چې دی نو هغه کو فاونډر او سی ای او اف میټا مخکې دې ته فیسبوک په ویله کېدو د مارک پیرنټس چې کوم دي دی ښه باقاعده $1,00,000 دله ورکړي دي کله چې د فیسبوک شروع کوو د تاسو ما نه دا ووایه چې دا څنګه داسې एकदम په خپله باندې بلیونر شو تاسو دا پټوینې دی ښه باقاعده د ډینټسټي په کې د خپله دا فیملي ده دا فیملي چې کومه ده دې انویسټمنټ کړی دی پیسې وله ورکړي دي ایډوارډو سویرن چې کوم دی د کو فاونډر و د فیسبوک د مارک زکربرګ سره هیلپ کړی و او دا فیسبوک چې دی فاونډ کړی و لیټر چې دی نو د مارک زکربرګ فیملي هغو هیلپ وکړو او پیسې انویسټمنټ کړي او دی چې دی نو دی ترې ووتو اوس هم زما په خیال 4% دی فیسبوک کې د ده شیر شته آی ګیس نو تاسو ما ته دا ووایئ چې یاره دا کم خلک چې دی د په میډیا باندې چې هر یو کس وایي دا سیلف بلیونر دی سیلف میډ بلیونر دی دا د رښتیا بلیونر شو او که نه دې سره پیسې وي ته ما ته دا ووایه تا ته څوک پیسې درکړي او $1,00,000 $2,00,000 1 کروڑ روپۍ او تا ته وایي چې ته خپل لاړ شو بزنس سټارټ کړه ته ما ته دا ووایې ته میلیونر کېږې نو
که ته میلیونر کېږي نو نوم یې موږ له صحیح بخوله کې نه راځي اورې که ته نه میلیونر کېږي نو هغه به ستا ډېره زیاته بدقسمتي نو دغه شان دي د دې پیرنټس چې کوم دي ښه باقاعده انویسټمنټ د دې بچو په باره کې کړی دی او دا بچي چې کوم ځای ته رسېدلي دي اوس داسې یوه کمپني ده چې تاسو موبایل اپ راولئ او تاسو وایئ چې یاره زما یو شی په کار دی بس ډایرکټ هغې اپ ته لاړ شئ او کلیک کوئ او هغه تاسو کور ته په 24 اورز کې دننه راشي بل تاسو ښه باقاعده خپل څه کمرشل تاسو څه خرڅول غواړئ هغه خرڅولی شئ ای کامرس دي ته نور هم داسې سروسز دي یا کتابونه دي څه دي هغه تاسو خرڅولی شئ په هغې تاسو پیسې راځي نور هم پیکیج چې دي په خپله هم رغولی شي کمپنۍ ته هم لیږلی شي هغه ټول چې دي د خلکو سره خورېږي هغې ته ویلی کېږي امازان تاسو پیژنئ د امازان اونر چې و هغه څوک و د ده په باره کې به لوکوټې خبرې وس کوو دا د رښتیا سلف میلیونر او بلیونر شوی دی او که نه دا هم دغه شانتې د دې مارک او د ایلن ماسک په شان د دې سپورټ د دې جیب بیزوس سره و جیب بیزو چې دی نو هغه د بلیونر نه اوس ټریلیونر کېږي دنیا شی کمپنیانې چې دي هغه د اوس واخیستې امازان د هغې سره هول فود شو ټویچ شو نور داسې غټې غټې کمپنیانې دي واشنګټن پوسټ نیوز پیپر شو هغه دا واخیستې د سره هیلپ ته کوم ځای نه راغلی د ده پیرنټس چې کوم دي جیکی ان مایک دی جیب بیزو لا $3 لک ورکړی و چې هغه د نن سبا کنی نه 10 میلیون برابر برازي ویلیو د دومره پیسې هغه له ورکړی شوي په هغه وخت کې چې انلاین سټور کولاو کړي او هغه انلاین سټور چې کوم دی نن سبا هغه امازان دی نو ته ماته دا ووایې چې دا په خپله باندې د سکریچ نه درخ کو او که پیسې ته میلاو شوي وه دا ټول بلیونر چې کوم دي د دې سره څه نه څه لاس د خپل پیرنټس د طرفه یا د کورنۍ د طرفه دی هسې څوک نه بلیونر کېږي دا بس موږ یې په یو غلط فهمي کې ور اچولي چې بس تو کار کوه او ته به بلیونر شي اوورنایټ It's not possible. دا پروګرام سایبر پښتو ریالټي چک که دا ستاسو خوښ شوي نو موږ له هم ټاپک نور راکولی شئ په هغې باندې موږ دغه شان ریالټي چک ویډیو تاسو ته راغو او که خوښ وي نو بیا موږ ته وینا هم وکړئ موږ به دا پروګرام چې کوم دی کنټینیو ساتو